کشي جامي شيري کچن کې تاسو ولاړی او تاسو دې کې سشي جوړه مې مارګریټا زبنن جوړم منټ مارګریټا نو دا موږ واغشت سوډا پلین سوډا په جوسر کې واچول سوډا واټر سوډا واټر واټر مو کته بوتل کول او کړو ها اچھا راڑاولو چھ سارے ختم اچھ دا سدی سوڈا واٹر ہوئی دا چینی دی غواڑی کنا دا مزدار دی تاریخ چینی دی چینی او دا موسر پنک سالٹ دی کم سالٹ دی تا کم مال پنک سالٹ تورا مال دی تا غرغ تورا مال گوی دا یو چمچ تقریبا بس نور پوشو جہنس پوی پو بشوی جہنس کم مال دی دا مور گدواری کسی بل سمال گوی لیمن جوس دی لیمن جوس هم بگو آجو لیمن جوس هم بگو نماز هو نه ده چې تاسو سوې نه تاسو زموږ په جسټس ولې پوي نه شو ها دلته موږ ولاړ دي زیشت ولا او موږ به سیګه په مینه مینه وړل نه ادي سنت پینک سالټ سرګلی ورګل پینک سالټ کرشي جامشي سیګمنټ دی نو دې کې بلکشان موږ دا الاچی والا غيو زرا ټچ ورکو او میټ مارګیټا گرین وینو گرین ولې تاسو سره ورکو واه زبردست فلیور بم پکې راځي او ها او پینک سالټ هم پکې واچو بیا وسا کاروان څنګه ده جن سیب تروڑ دا گلاس سنگ کنه زم چولی دی له وسه کم دینو بیا و پسې دا تاسو درو خیرانی چې دا چې د روزمه لم مخ کې دا پروگرام تاسو ختم دا زما دې کوم راځي بالکل خبر دا دا تیار شو دا غره دا منت مارګیټا خستا غونډه کې یخ جوس چې دې تیار شو ګډ ټو نه کې زر خان وی ګډ ټو نه کې ټانک یو ولې ها آیا هم راته تی له وسه کې سنگه دې ټانک یو سو مچ دې له مننه دې تاسو ډیره مننه اچھا ازر خان روزو کې تاسو روټین دې خوراک سکاک خوراک خو خډیر کوم ټول شپه ټول شپه خوراک چمبړې مې بډې فری کنه سم سم خوراک پنه کوي کنه نه زه سم زه خډیر غټ شوم چمبړې مې بډې بخوري نه زه چې سٹارټ کړه لم زه دې او نری نری خو وې سونه غټ شوم ها او زه خډیر خوراک کوم انډستری نه بده خیر وخت زه خوب د وځي پرسه ده نه وخت لګ دی ما وخت دې نه پښتنه کړو دې اوسنۍ دې انډستری په حق لمانځه کم طرف ته لاړ دا میوزیک ته خپل نظر لري